السلام علیکم دوستانو د هغه کسانو لپاره دا ویډیو جوړوم کوم کسان چې د مازجانی د جنازې باره کې پوښتنه کوله چې د هغه جنازه کله ده نو قدرمنو تاسو ته دا تازه ترین خبر درکوم چې نن د خیالي یا د هفتې ورځ ده او د مازجانی جنازه چې د هغه باندې د هغه په کلی چې کوم د پلار نیکه کلی د اجمیرا چې په بټاګرام کې دی په سواد بټاګرام مړخته هلته به د دغه جنازه ادا کیږي قدرمنو پلار یې هم دغه پیغام په سوشل میډیا باندې خور کړی دی د ټولو پښتنو نه د هغه کسانو نه غوښتنه کړې ده چې هغوی که د مازجان جنازه کې شرکت کول غواړي نو بالکل راتلی شي او د هغه جنازه کې شرکت کولی شي دوستانو مازجان څو ورځې وړاندې بیا په هسپتال کې داخل شوی وو او د هغه هسې هم حالت ټیک نه و خو هغه ته د هندوستان ویزه نه ورکول کېدله او کله چې ورکړل شول نو بیا هغه وفات شو نو دوستانو یقینا دردونکې خبر دی کوم خلک هم چې هغه سره نږدې ضرور ورشي د هغه کومه کورنۍ چې د هغې سره خپل غم شریک کړي او د هغوی به زړه ته لږه تسلي وشي ځکه چې پښتانه همغه پښتانه وي چې یو بل سره په غم او خوشحالۍ کې په کلکه ودرېږي تازه ترین اپډیټ می تاسو سره شریکول د مغاز باره کې به نور ویډیوګانې هم تاسو سره شریکو ډیره مننه.